دا داس خلک مشته راوړي چې مثال یو سره پرتی د کورنیان سره ډیره وخت سره پرتی وسې معنا خرسي ضرورت له پیدا کی نو موږ ځنی رانی سو ګرته بیا موږ پر مجاهدینو باندې خرسو دال ته مجاهدینو قرارګا وینواله بالا کړه دا قرارګا موږ زنانی وله اوس دا شامر تر باس بل له لټال ولا خرڅو کنټینران او دا ټاټونو دا تختی او دا شامر شي موږ